د افغانستان پاکستان لوبو تر اوسه پورې په زرګونو ټیکټونه خرڅ شوي دي. دا په دې معنی دی چې په زرګونو نندارچیان به د لوبو کتو لپاره ورځي. ولې نه؟ افغانستان پاکستان لوبه د خامخا به په زرګونو کسانی د خپل هیواد سپورټ لپاره. خو دلته زه ځینې مهم معلومات تاسو سره شریکوم چې ما د مختلفو سرچینو نه ترلاسه کړي دي. داسې ویل کېږي چې د میدان کنټرول لپاره به 280 امنیتي چارواکي ځای پر ځای شوي وي او تر 800 څخه زیات استخباراتي کسان به د تماشچیانو په منځ کې ځای پر ځای شوي وي. که هر څوک نظم خرابوالي کې ښکیل ولیدل شول، د دوی ویزه به کینسل کیږي او وطن ته به ډیپورټ کیږي. پوه شو څه مې ویل؟ کم چا که په تاسو کې جنګ وکړه یا مو نظم خراب کړه، د دې کسانو ویزه به کینسل کیږي او وطن ته به ډیپورټ کیږي. دا هغه معلومات دي چې ما ترلاسه کړي دي. تاسو نه ما مخکې ویډیو کې غوښتنه کړې وه چې کوشش وکړئ یو لوبې کتو لپاره چې ځئ، نو هغه یوه لوبه ده، کوم د جنګ میدان نه دی، همغه شکل یې وګورئ کوم قسم چې لازم وي. نو ستاسو واړو څخه هیله کوم چې نظم خراب نه کړئ. بل چا که خرابو هغه د دوی خپل کار دی، خو موږ افغانان باید خلکو ته دا وښیو چې د لوبو کتلو توان هم لرو، ښه هم لرو. خو هغو ته به یې ثابت کړو کوم چا چې موږ افغان تماشچیانو پسې خبرې کړي چې دوی اصول نه دي زده، د لوبې لیدلو په اصولو نه پوهېږي، نو دوی ته باید دا ثابت وکړو چې موږ په هر څه باندې پوهېږو. او بله ده چې دلته د افغانستان نام ډېر ښه ساتل شوی دی. د دې نام ساتلو لپاره به د ځینې احساساتو څخه تېرېږو که څنګه مو خوښه ده. مننه او په اخره کې خپلې لوبډلې بریا په هیله.